بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله. زما د الله تعالی نه امید دی تاسو به ټول خوشاله او آباد یې. او مونږ چې کوم لاست ټاپک ډسکس کړی و هغه د کلاس متعلق و. څه ډېرې خبرې په هغې کې تشنګي چې کوم دی هغه زما پاتې شوي وه، خو نه چونکې ګو اهیډ دی ټاپک زموږ سره ډېر زیات دي او زه وایم چې سټوډنټس ته سپیشلی هغه زیات نه زیاته فایده میلاو شي. یو ډېر اهم څیز دی که تاسو خیال کړي نوټس. په دې کالجز یونیورسټو کې هر یو سټوډنټ چې دی هغه په دې پسې منډه وایي چې زه نوټس ماته ښه نه ښه میلاو شي. نو بعض اوقات دا هم کیږي چې یو نوټس وي هغه د کلونو نه هغه چلیږي، 5 years 3 years چې کم دی هغه چلیږي، چې یو نه سټوډنټ نه بل ته چې کم دی ټرانسفر کیږي او د بل نه بل ته. اوس په دې کې آیا موږ خپل نوټس جوړولی شو او که نه شو جوړولی؟ نو دا یو چې کم دی امپورټنټ څیز دی. آیا موږ له دا پکار دی چې د نورو خلکو په نوټس باندې ریلای کوو او که نه خپل نوټس هم ځانه جوړولی شو؟ بالکل مونږ ځان خپل نوټس جوړولی شو او چې کم نوټس را روان دي د هغې نه به بهتر نوټس وي. د نوټس مقصد او مطلب دا دی چې ته یو جامع سیس چې کم دی هغه الابوریشن چې ورته ویلی شي، هغه چې کم دی الابوریټ کې یو ټاپک په یو داسې طریقه باندې چې هغه کم مغز دی هغه ستا سره اویلیبل وي، بجای د دې چې ته بیا کتابونه په اخري ورځو کې ګورې چې کم ستا پریپس وي او صرف ته نوټس راواخلې او په هغې باندې د هغې چې کم دی سټډي کې او ستا پریپریشن چې کم وي د پیپر دپاره تیاري ستا مکمل شي. نو نوټس به مونږ څنګه جوړو؟ د دې نه مخکې چې په دې ټاپک باندې مونږ راشو، ریکویسټ دا دی چې په یوټیوب باندې دا چینل سبسکرایب کړئ او په فیسبوک باندې فالو کړئ ان آرډر چې تاسو ته فرش او فروټفل چې کوم ټاپکس دي په هغې باندې تاسو ته حاصل گفتگو میلاویږي او ستاسو دپاره ګایډنس اویلیبل وي. څنګه چې ما په تیر دغه کې تاسو ته ووایي چې مونږ لیکچر به څنګه اخلو، مونږ څه نوټس تیار کړي وي په خپل ډایرۍ کې او هغه د ټاپک متعلق وي چې کم ټیچر مونږ ته ټیچینګ کړی وي هغه مونږ ځان سره ریکارډ کړي وي. چې کله مونږ کور ته راشو نو هغه څه کوو، دغه ټاپک بیا کتاب کې دغه ټاپک راواړو او بیا د پروفیسر صاحب چې کم نوټس دي هغه راواړو چې کم مونږ لیکل کړي. مونږ له دا پکار دی چې دغه یو بل سره کو ریلیټ کو، لاول په دې ټاپک باندې 100% پوهېدل دي. ګوره د نوټس جوړولو چې کم دی که نه دا دوه څیزونه کافي نه دي چې کم ستا بوک دی چې کم کې ته سټډي کې سلیبس چې کم ستا سره چې کم دی هغه کم بوک تا ته میلاو شوي یو هغه دی، یو تا نوټس اخیستی، دا صرف کافي نه دی. که ته خپل چې کم دی پیپر په یو ښه طریقه باندې پریزنټ کول غواړې او زه دا م ویم چې انشاءالله تاسو ته په دې باندې زه ډېر زیات دغه کوم چې تاسو به خپل پیپر څنګه ورکوئ. تاسو چې کله اگزام ته کښېنئ څنګه ورکوئ، په دې باندې به انشاءالله زه تاسو ته یو ویلاګ تیاروم. نو چې دا دوه څیزونه چې کوم دی دا کافي نه دي چې ستا بک او د پروفیسر صاحب. ښه خبره دا ده چې لاول ته په دې ټاپک باندې 100% پوهه شي. نو بیا ما به په خپله پرسنلي داسې کول چې زه به بیا لایبررۍ ته تلمه چې کم د ډپارټمنټ لایبرري وه یا چې کم سنټرل لایبرري به وه هغې ته به تلمه، ما به د هغې ټاپک مطابق چې دی 2-3 کتابونه کتل. زه همیشه دا خبره کوم چې نیټ چې کم دی ډېر ښه دی، خو کتاب چې دی که نه هغه ډېر ضروري ولې وي. د هر یو آتر چې دی، د هر یو لیکوال چې دی که نه خپله یو طریقه وي چې ته کتاب ګورې که نه یو ټاپک باندې لکه منیجمنټ شو، ٹھیک شو، IHRM شو say for example ډیمانډ اینڈ سپلای شو، مثال په طور دا یو ټاپک دی
چې یو کتاب ته ګورې د هغه د چې کوم آتر دی د هغه یو خپل پیټرن دی په یو خپله طریقه باندې هغه ایکسپلین کړي تا ته بل کتاب ګورې هم هغه ټاپک دی هغه په خپله طریقه باندې کړی دی دریم کتاب ګورې هغه ټاپک دی خو په یو خپله طریقه باندې هغه ایکسپلین کړی دی نو یو خو تا د چې کوم دی که نه هغه انالیټیکل سکل چې ورته ویلی شي هغه ستا ډیولپ شي ته پوهه شي چې دا پریزنټ کول دا یو ټاپک په مختلفو طریقو باندې څنګه کیدی شي یو داسې ستا ته چې کوم دی ګین شو دویم دا ده چې ته کله دا کتاب وګورې کله چې یو ټاپک د یو پروفیسر صاحب ګورې نو ته د هغې نه د آتر ګورې نو د هغې نه چې کوم دی مین پوینټس چې کوم دی راواخله هغه پوینټس چې کوم تا ته پروفیسر صاحب په کلاس کې نه ویلي او ستا په د خپل کتاب کې نه یو خبره شوه د بل آتر چې کله ته کتاب ګورې نو د هغې نه مین پوینټس راواخله د دریم چې ګورې د هغې نه مین پوینټس راواله لکه یو څیز به یو ټاپک کې به یو آتر چې کوم دی څه څیزونه ډسکس کړي چې هغه بل به نه ډسکس کړي څه اگزامپل به یې داسې ورکړي چې هغه به بل نه وي کړي نو هغه څیزونه چې کم ډفریشیټ کوي د یو بل سره هغه څیزونه ترې راواخله او د دې ټاپک سره ریلیټډ وي هغه دا چې تا کله راواغستل نو ستا سره یو سمري جوړه شوه سمري څه ده ستا د پروفیسر صاحب چې کوم تا په کلاس کې نوټس اخیستي تا خپل کتاب او ستا درې کتابونه چې کوم دی نور دي ټیک شو جی اوس چې دی دا د یو بل سره کوریلیټ کول دي او د سیسټمیټک طریقې سره ګورئ چې تاسو کله خپل باندې لیکل کوئ که نه زه په دې ډېر زیات امفسایز کوم چې کله تاسو خپل لیکل کوئ نو ستا چې کوم دی رائټینګ سکل ډیولپ شي او ستا د دې سره چې کوم دی انګلیش امپروف شي په خپل الفاظو کې چې کوم دی ته بیا یو ټاپک ټرانسلیټ کولی شي او لیکلی شي نو چې کله تا دا راواغستو په یو ښه طریقه باندې تا ورکړل نوټس بنانے کا طریقہ مثال په طور مینیجمنٹ شو هغه نو مینیجمنٹ شو په مینیجمنٹ کې ته د خپل کتاب چې کوم سمري ده هغه ته ولیکې او ورپکې په یو خاص طریقه باندې چې ستا سیکوینس چې دی هغه مات نشي لکه ته خبره چې کوم دی د یو سیس کې او بل طرف ته هسې نه چې ودانګې ټیک شو دا ټاپک چې دی دا به درې څلور پیرې ته سټډي کې بیا ته په دې یو سمري تیاره کا او په خپل رایټینګ کې دا ولیکه چې دا کله تا ولیکو دې سره څه چلو شو ستا رایټینګ سکل ډیولپ شو رایټینګ دې ښایسته هم شو او سکل هم ډیولپ شو فاسټ چې کوم دی بیا لیکلی شي ستا انګلیش امپروف شو بیا چې ته کله دا وګورې دا خپل چې تا کوم ولیکل نو چې ته کله د دې بک سره دا ته کمپیر کړي نو په دې کې به تا ډېرې مسټیک کړي وي ډېر څیزونه پوینټس وي چې هغه به تا پرې ایښي وي ټیک شو جي دا ته بیا چې کوم دی کمباین که چې ما کم څیزونه پرې ایښي دي نو بیا یې ولیکه زما طریقه دا وه چې ما به بیا دا لیکل ما چې به په دریم ځل باندې دا ټول ټاپک ریلیټډ څیزونه چې د څلورو کتابونو نه ما راغونډ کړل او هغه به ما کمباین کړل نو چې هغه به ما د هغې ډیټیل ولیکو نو چې بیا به ما کمپیر کړو نو د کتاب نه به بیا ډېر زیات بهتر و زما دا نوټس ټیک شو جي بلکې په کال کې به ډېر بهتر به و که نه چې داسې 2 میاشتې به تېرې شوې او 4 میاشتې بعد به ما دا ټاپک کتو نو ما به نه په دې کې دا فلانکې څیز ځکه چې زما د ذهن به دومره پختګي په هغې کې راغلې وه نو دا خپل نوټس چې ته تیار کړې که نه او بیا چې کوم نوټس تا ته میلو شوي د هغې سره کمپیر کړې نو ستا به نوټس د هغې نه 1000 ګونه بهتر وي څه کول پکار دي سمري تیارول پکار دي فرسٹ اف آل چې کوم دی یو هاف ټو get all the topics, all the important topics related to your major topics دا به ته کمباین کړي ټیک شو او بیا چې دی هغه elaboration دی that has to be open the topic has to be open او دا ټاپک څنګه اوپن کول دی ګوره د دې به ډېر زیات خیال ساتئ لکه داسې نه چې ته په سر په باره کې خبره کې او ډایرکټ پوله لاړ شي لاول دا سر ایکسپلین کول دي بیا دړ ایکسپلین کول دي لاسونه ایکسپلین کول دي په داسې یو طریقه باندې به تاسو راځئ نو نوټس چې کوم دي دا خپل جوړول دي او چې کله هم ته ایگزام ته ځې بیا نو یو ډونټ نیډ ټو گو اینڈ سټډي یور بک
the notes which you make already, that is enough, more than enough for you. او تا په خپل رائټینګ کې چون کلی وي او د چا نوټس ته نه ګوري ټیک شو نو دا چې دی ته چې وګورې نو everything will be penetrate in your mind او دا څنګه ستا عادت جوړ شوی دا لیکل نو ته چې کله په دغه ته کېنې exam ta kene, so it will be very easy for you. You will think that I'm sitting in my own room and I'm just making the notes. It will be that much easy for you. No, da sizune chi di da kawal yo khabar yaad saate chi kalam tasu yo topic go rahe no that has to be highlighted. Highlight so matlab de chi kam is important de which you want to take up from the book. نو دا چې کوم دی په هایلایټر باندې هایلایټ کوه چې دا سیزونه چې کوم دی دا زما لپاره امپورټنټ دی I do not able to find somewhere else نو دا زما لپاره امپورټنټ دی دا چې کوم دی زه پک کما او دا زه هایلایټ کوم په خپل سمری کې لیکم او دا سمری چې دا بیا په یو سیکوینس سره چې کوم دی الابوریټ کول دي او ټاپک خپل جوړول دي and then you have to compare with the books and the notes which you got from your colleague and from your professor. No, at the end ستا چې کوم notes the that will be far better than what you get from your colleagues. زما امید دی چې تاسو به چې کوم دی څه فایده د دې نه اخیستې وي and if you are having any question related to anything چې کوم academic سیزونه وي you can ask me freely in description او زه به چې کوم دی تاسو ته بیا انشاءالله د هغې په باره کې چې کوم دی ویلاګ هم جوړوم anything you want to know نو زه به انشاءالله تاسو لپاره بیا فردر مهنت کومه but I need your interest first. ډیره مهرباني د الله په امان د خپل ځان خیال ساتئ. السلام علیکم ورحمت الله.